बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मल्टीप्लिकेशन अ वेक्टर बाय अ नंबर या मल्टीप्लिकेशन अ वेक्टर बाय अ स्केलर। د دې نه سمپل یو مطلب واخلئ، یو ویکټر له په یو نمبر کې ملټیپلایډ کول یا یو ویکټر له په یو سکیلر کې ملټیپلایډ کول. لکه مثال در کوم، ا ویکټر دی 4 سانتي میټر ایست، دله په یو نمبر کې ضرب ورکول، کاغه پلس دی کاغه ماینس دی ایټسټرا. یا یو ویکټر دی هغه له په یو سکیلر کې ضرب ورکول، لکه مومنټم به زه ویم. مومنټم د چا برابر دی؟ ماس اینڈ ویلاسټي. نو ویلاسټي له په ماس کې ضرب ورکول، څه چل به کوي دغه سره؟ نو د ماس خو به ډایرکشن نه وي، خو د ویلاسټي به صحیح. نو دا خبرې به هغه ته اپلیکیبل وي، نو هغې ته غوږ کېدی. ستاسو د کتاب مطابق به زه لږ لاړ شم. if a scalar is k، دې چې کوم سکیلر خبره کوي که هغه k نو any number کېدی شي. then follow the conditions. condition follow کوي. زه به دلته راولم یو اگزامپل. دا a ویکټر دی 4 سانتي میټر کم طرف ته دی ایست. اوس ګورئ د دا اولنی کیس کاغه نمبر 0 وي، کاغه نمبر 0 وي، نو ګورئ ورته دی خوا ټول ګورئ 0 ټایم a. او زه به اولنی کیس داسې ولیکم k a په دې کیس کې چې د k ویلیو څه برابري د 0. نو څه به راځي ګورئ ورته د k په ځای به څه ولګوئ 0. a څومره دی 4 سانتي میټر او کم طرف ته ایست. وایي کې 0 multiplied by 4 centimeter 0 سانتي او کم طرف ته ایست. دلته کې د ایست لیکلو څه وضاحت نشته دي ځکه صفات یې نشو. نو که تاسو سره دا ایست ونه لیکي صرف 0 سانتي میټر او د ډایرکشن دپاره سره جنرالي ته ان کیپ لیکلی شي یا داسې ورډز ولا ورکړه، خو په آخر کې به ته ماته لیکې داسې به ماته لیکې دا. تاسو ماته ووایئ مونږ چې دله په 0 کې ضرب ورکړو څه چلو شو؟ انسر به 0 شي. 0 به ورته وایو که 0 ویکټر به ورته وایو؟ 0 ویکټر به ورته وایو، نل ویکټر. اوس ما وضاحت وکړو. نو اولنی کیس دا شو که یو ویکټر له تاسو په 0 کې ضرب ورکوئ د ده به میګنیچیوډ 0 شي او ډایرکشن به یې آربیټرري شي، نل ویکټر. فرسٹ کیس. سیکنډ کیس که د k ویلیو ګریټر دین 1 وي، نو د ګریټر دین 1 مطلب 2 3 ها یو پلس کړئ ډیزاین ګریټر دین 1. نو څه به شي هلکه پلس 2 پلس 3 پلس 4 څه به کېږي هغې ته غوږ کېدئ. لیټ سپوز تاسو ته ما ته معلوم کړئ 2a، دا 2 وضاحت کوي چې k is greater than 1. نو 2a څنګه به یې سالف کوئ ګورئ ورته 2a راته وایه a څومره 4 سانتي میټر او کم طرف ته ایست. 2 4s are 8 سانتي میټر او کم طرف ته ایست. څه وشو هغه راته ووایئ. د دې ویکټر میګنیچیوډ څومره 4 څه ته لاړ کم شو که سیوا شو؟ سیوا شو. ډایرکشن یې وختي څه ایست. اوس څه دی ایست. څه مطلب میګنیچیوډ یې انکریز شو یا چینج شو؟ خو انکریز شو او په ډایرکشن کې به یې څه قسم چینج. نو جنرالي به اوس داسې ووایئ، جنرالي به داسې ووایئ که مونږ یو ویکټر له په یو پازیټیو نمبر کې ملټیپلایډ کوو د 1 نه غټ، نو میګنیچیوډ به چینج شي او د چینج مطلب انکریز به شي، په ډایرکشن کې به یې څه قسم چینج نه راځي. سیکنډ کې تھرډ کیس. سیکنډ مو شو تھرډ کیس. تھرډ کیس زمونږ سره دا دی که د دې k ویلیو زمونږ سره لیس دین 0 وي، د لیس دین 0 مطلب دا شو نیگیټیو وي. صحیح زمونږ سره نیگیټیو -2 -3 -4
سبق کیږي هغه ته وګورئ. لیټ سپوز -2a معلوموله بشي a شتا a څومره دی کم طرف ته دی ایست پس کوله ضرب ورکړي ګوره وته باري -2 a دی 4 سنټي میټر او کم طرف ته ایست په دې کې یو پوینټ ته پوینټ نوٹ کړئ -2 4 8 کم طرف ته ایست د میګنیچود سره دا ماینس خون نه کوي میګنیچود دی او ویکټر خبره کوي نو دې چل به وکړي د دې ماینس مطلب دا دی ښه کلیر واورئ دا چې کوم ویکټر دی د اپوزیټ واخله ماینس ته ختم کا لکه نیگیټیو ته یاد دی د نیگیټیو واخلې نو چل به وشي ماینس خو به ختم شي 8 سنټي میټر به شي خو د ایست په ځای به ویسټ نو بیا واورئ که یو ویکټر له مونږه په یو نمبر کې ضرب ورکوو چې هغه نیگیټیو وي د میګنیچود سره ووایه کم شو که سیوا شو کم شو د 4 سنټي میټر نه 8 ته لاړ سیوا شو او ډایرکشن بیکم چینج او بیکم سو اپوزیټ که وختي ایستو که وختي نارتو ساوث وي دا کیس کلیر سپیشل کیسز سر که زه دغه ویکټر له په دې k = 1 کې ضرب ورکوم k = 1 چې k 1 نو ماته ووایه 1a g 1 4 سنټي میټر کم طرف ته ایست څه به راشي څنګه به وایي چل وشو نئی میګنیچود چینج کیږي نئی ډایرکشن نو که داسې MCQs راشي چې موږ ویکټر له پس کې ملټیپلای کړی وي چې نئی میګنیچود چینج شوی او نئی ډایرکشن چینج شوی په +1 کې دس وایي +1 بلکې که زه دله ملټیپلای کړم چې د k ویلیو -1 نو ګوره وته k واخلئ -1 a دی 4 سنټي میټر ایست g -4 سنټي میټر ایست ماینس ته ختم کړئ نو 4 سنټي میټر ویسٹ داسې چلو شو ماته ووایه میګنیچود ریمین سیم یا انچینج ډایرکشن بیکم اپوزیټ چینج او په دې کیس کې ماله به د دې ویکټر نیگیټیو ویکټر راکړي تاسو ته نیگیټیو ویکټر یاد دی سیم میګنیچود بٹ اپوزیټ ډایرکشن کیسز ټول دا شو دی خو ګورئ کومنګ یو ویکټر له په 0 کې ملټیپلای کوو نو انسر به نل ویکټر راکړي که یو ویکټر له په +1 کې ضرب ورکوو اقا ویکټر به دوباره بیا راکړي having same magnitude and same direction که په -1 کې ملټیپلای کوو میګنیچود به اقا خو ډایرکشن به بیا اپوزیټ او بل مینه ته دا وي که ته ول د +1 نه په غټ نمبر کې ضرب ورکې نو میګنیچود به سیوا شي او په ډایرکشن کې به چینج نه راځي او اخیرنۍ خبره مې دا وکړه که ته ول په د -1 نه علاوه په بل یو ماینس نمبر کې ضرب ورکې -2 -3 -4 نو میګنیچود به سیوا شي او ډایرکشن بیکم اپوزیټ کلیر نو دا زموږ سره خبرې دا وي ملټیپلیکیشن او ویکټر بای ا نمبر یا سا سکیلر د دې پورې به ټول کلیری ها سټاپ